د شپې د تهجد لمونځ. د فرضي لمانځه وروسته تر ټولو غوره لمونځ د شپې د تهجد لمونځ دی. د تهجد د لمانځه وخت د ماخوستن د لمانځه وروسته تر رښتینې سبا پورې کیږي، خو غوره وخت یې د شپې آخره حصه ده. په حدیث شریف کې راغلی دی چې د آخري شپې 2 رکعته لمونځ د ټولې دنیا نه بهتر دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي که چیرې ماته د امت د مشقت او تکلیف ویره نه وای نو په امت به مې فرض کړی وای. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حدیث را نقل کړی دی چې کله د شپې 3مه برخه پاتې شي نو الله تعالی لومبي اسمان ته نزول وکړي، څنګه نزول چې د هغه د شان سره لایق وي، او وفرمایي داسې څوک شته چې دعا وکړي او زه یې قبوله کړم، داسې څوک شته چې زمانه څه وغواړي او زه یې ورکړم، داسې څوک شته چې رانه بخښنه وغواړي او زه یې وبخم. په یو بل روایت کې راځي الله تعالی وفرمایي شته څوک ماته فریاد او آواز کوونکی چې ماته آواز وکړي او زه یې فریاد واورم، لمانه څه وغواړي او زه یې ورکړم، لمانه د خپلو ګناهونو بخښنه وغواړي او زه ورته بخښنه وکړم. کتاب بخاري شریف. حضرت ابو امامه رضی الله تعالی عنه روایت کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل تاسو ته ښایي چې په شپه کې خپل رب ته ودرېږئ، ځکه چې ستاسو نه د وړاندې تیر شوي نیکانو خلکو هم دا عادت و. دا ستاسو رب ته تاسو نږدې کوي، ګناهونه مو له منځه وړي او ځینې لرې مو ترې ساتي. کتاب ترمذي شریف. په یو حدیث کې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تر فرضي لمانځه وروسته د شپې لمونځ تر ټولو نفلي لمونځونو افضل دی. له اسما بنت یزید رضی الله تعالی عنها څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل د قیامت په ورځ به ټول خلک په یو میدان کې راټول کړی شي، بیا به یو آواز کوونکی آواز وکړي چې هغه کسان چېرته دي چې د شپې لمونځونه به یې کول او سنګونه به یې له بسترو څخه لرې وو. دوی به ودرېږي خو ډېر لږ خلک به وي، بیا به بې له حساب څخه جنت ته داخل شي، بیا به نورو خلکو ته امر وشي چې حساب ته ورشي. کتاب مشکات المصابیح. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه روایت کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې الله تعالی پر هغه شخص رحم کوي چې په نیمه شپه کې بیداریږي او د تهجد لمونځ ادا کوي او خپله میرمن هم بیداروي او هغه هم د تهجد لمونځ ادا کوي، او که هغه نه را بیداریږي نو له ډېرې مینې پر مخ اوبه ورشیندي، او الله تعالی هغې میرمنې ته هم د رحم او کرم په نظر ګوري چې په شپه کې تهجد کوي او خپل خاوند هم د تهجد لپاره بیداروي، او که هغه نه بیداریږي نو په مینې یې مخ ته اوبه ورشیندي. کتاب ابو داود او نسائی شریف. حضرت سهل بن سعد رضی الله تعالی عنه فرمایلی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته حضرت جبرائیل علیه السلام راغلو او ورته وویل چې یا محمده په دې خبره پوه شه چې د مؤمن عزت او وقار د تهجد په لمانځه کې دی او عظمت یې د خلکو نه په څه نه غوښتلو کې بې پروایي کې دی. رواه الطبراني فی الاوسط. ګرانو مسلمانانو، د هر مسلمان ورور په زړه کې دا ارمان وي چې کاشکې ما د شپې د تهجد لمونځ کړی وای، خو د اکثرو مسلمانانو ورونو 11 میاشتې دا ارمان پوره نشي، او د روژې میاشت یې ډېره ښه موقع ده، ځکه چې په دې میاشت کې په نیمه شپه کې خلک پیشلمي ته راپاڅېږي او د شپې هغه آخري وخت هم بیداره وي په کوم کې چې الله جل جلاله اول اسمان ته نزول فرمایي، او د تهجد لمانځه ډېر ښه وخت دی، نو دا موقع د لاسه مه ورکوئ، ځکه چې موږ هسې هم بیداره یو. باید چې 2 رکاته یا 4 رکاته یا 8 رکاته د تهجد لمونځ وکړو، ثوابونه یې بیخي زیات دي.